په دې ویډیو کې موږ تاسو په خپل بیسیک ایډیټینګ شروع کوو چې څنګه کولی شو یو ویډیو موږ کټ کو موو کو کوم ځای موږ ته پکار ده صرف هغه موږ راواخلو څونه ویډیو دې موږ نه ده پکار هغه څنګه ډیلیټ کو او څو طریقو سره موږ کولی شو خپل کټینګ وکړو نو دا ټول په دې ویډیو کې موږ کور کوو نو راځئ زه خپل سکرین ته کله چې تاسو خپل پروجیکټ اوپن کو نو ګورئ ما خپله ډیټا دلته ارینج کړې ده خپل پروجیکټ پینل کې کوم انګلیش کلاس په نوم چې موږ پروجیکټ جوړ کړی نو اوس راځو سیکوینس موږ جوړو سیکوینس موږ ویلی چې نیو آیټم ته به لاړ شئ هغې نه به سیکوینس جوړ کړئ بل اسان طریقه دا ده کومه ویډیو چې موږ غواړو هغې کې ایډیټینګ وکړو ډایرکټ ډراګ کوو ټایم لاین ته ټایم لاین کې اتوماټیک ما ته هغه سیکوینس جوړیږي چې هغه هره ویډیو زه ډراګ کوم فرست وي که سیکنډ وي پروا نه کوي او دلته ګورئ چې کوم نوم دی تاسو د سیکوینس دا MVI 0658 دا ما د ویډیو نوم نو هماغه ویډیو نوم یې ډایرکټ سیکوینس ته چینج کړو زه کولی شم چې سیکوینس باندې کلیک کړم نو د دې نوم چینج کړم انګلیش پروجیکټ نو سیکوینس نوم زما اتوماټیک چینج شو زه څو طریقو سره کولی شم چې خپل ایډیټینګ شروع کړم اول خو زه ګورم دا ویډیو چې کومه شروع شوې ده دا ټوله صحیح نه ده دا که ټوله زه واچوم نو بورینګ راځي او یو چې کوم د ما غلطیانې دي هغه به ټولو ویورز ته ښیي نو زه راځم اول ګورم چې کوم ځای کې دا ویډیو ما شروع کیږي نو دې ځای کې د ما ویډیو شروع کیږي دې نه دې خواته چې کوم کلیپ ده دا یې ما نه ده پکار دا زه څو طریقو سره کټ کولی شم یو خو کولی شم چې دغه سین ته چې زه راشم ګورئ د ما کرسر وینئ نارمل کرسر ده چې زه دې کارنر ته راځم نو ګورئ د ما کرسر چینج کیږي نو زه دا کله چې ډراګ کړم لیفټ کلیک باندې نو کولی شم چې زه دا کټ کړم نو هغه کومه ویډیو چې مخکې وه دا ټوله کټ شوله یوه طریقه دا ده بله طریقه دلته تاسو ګورئ تاسو ریزر ټول ده ریزر ټول باندې چې کوم کلیک کوئ نو کولی شئ چې راشئ د ویډیو باندې چې کله تاسو دا ریزر ټول راوړئ نو ګورئ هغلته تاسو ته یو بل لاین راځي چې دغه لاین باندې به دا ویډیو کټ کیږي خو کله چې دا بار مونږ دا یو بار چیرته سیټ کړی هغه ته چې نږدې شي خپل هغې ته سنپ کیږي نو دا ډېر ښه ده چې چیرته تاسو غواړئ کټ کوئ نو اول دا بار خپل راوړئ ټایم لاین بار چې کوم ده بیا تاسو په ریزر ټول باندې دا کټ کوئ دا بله طریقه وه بیا دا سلیکټ کوئ او ډیلیټ بټن کیبورډ کې کلیک کوئ هغه ویډیو به تاسو ډیلیټ شي بله طریقه شارټکټ باندې کولی شئ چې کټ کوئ چیرته چې تاسو خپل دا بار راوړی ده ټایم لاین بار کنټرول به پریس ونیسئ او کې به کلیک کوئ کنټرول کې شارټکټ د څه دپاره کټ دپاره چې چیرې تاسو خپل دا ټایم لاین بار ایښی ده نو هغه ځای ویډیو به تاسو ته کټ کړي نو دا ډیلیټ شو یو بل ټیکنیک هم ده چې هغه طریقې سره موږ کولی شو دا خپله ویډیو ډیلیټ کړو ګورئ زه چې کله اول خو به یې مینولي کار وکړو چې کار چې شی کوي دا نوی ټیکنیک چې کوم ده نو کله ریزر ټول باندې چې ما دا کلیک کو دلته کټ شو زه بیرته موو ټول باندې کلیک کوم دا ډیلیټ کوم چې ډیلیټ شو بیا دې ځای کې زه رایټ کلیک کوم ریپل ډیلیټ مطلب دې ځای کې چې دا کوم خالي سپیس ده ګورئ چې سر نه زه پلی کړم نو دا څو سیکنډه ما سره ټول بلیک سکرین د هیڅ شی نشته د ویډیو ما دې ځای نه شروع کیږي نو ما دا ویډیو په کار ده دې ځای نه شروع شي نو دغه زه ډیلیټوم یا یې ډیلیټ کړئ یا دا ویډیو خپله موو کړئ دې سر ته راوړئ نو هغه به صفر نه شروع شي دا یو ټیکنیک و چې دې کې موږ درې کاره وکړل یو هم کټ کو بل هم کومه ویډیو چې کټ کړې وه اضافه ول هغه هم ډیلیټ کړه او بل دا خالیګاه چې کوم و هغه هم ختم کو یو بل ټیکنیک ده چې دغه درې واڼې یو ځای کوي ګورئ د ما دې سر کې ډېره خالي ویډیو ده چې کله ویډیو زه کټینګ وکړم نو تاسو ته به معلوم شي چې څه کار اجرا شو دې ځای ته زه راغلم نو کیبورډ کې موږ سره دوه بټنې دي یو کیو ده یو ډبلیو ده کیو باندې چې زه کلیک کړم نو ګورئ کوم ویډیو یا کوم د بار ټایم لاین بار چې کوم ځای کې ما ایښی و هغه ځای کې هم کټ کو هغې نه مخکې چې کومه ویډیو وله هغه یې ډیلیټ هم کړله او کوم خالیګاه چې وله شروع کې هغه یې هم ختمه کړله دا د کیو کار کیو او ډبلیو دواړه سیم کار کوي خو کیو چې کوم ده چپ طرف ته چې کومه ویډیو وي هغه کټ کوي او هغه خالیګاه هم ختموي ډبلیو چې کوم ده راست طرف ته چې کومه ویډیو ده هغه کټ کوي او ډیلیټ کوي نو ګورئ
چپ طرف ته چې کوم ویډیو کلیپ پاتې و هغه ځای په ځای پاتې شو او چې کوم راست طرف ته ویډیو هغه ختمه شوله. نو په دې سنس کې اوس دلته ماته دا نه ده پکار، ماته څه شی پکار ده؟ زه غواړم چې دې طرف ته کومه ویډیو ده دا ډیلیټ شي، نو کیو بټن باندې به پرس کړم. دا تاسو کټینګ ټیکنیک و. اوس راځو دا ویډیو خو مونږه شروع خو کټ کړله، ځو آخر ته یا کوم ځای چې مونږه ویډیو ختمه شوې ده. د مثال په تور زه دغه ځای کې دا ویډیو غواړم چې خپله ختمه کړم. دلته یو ټاپک ختمیږي، بل ټاپک شروع کیږي. نو دې ته وایم چې هماغه سیم ټیکنیک استفاده کولی شم. ریزر ټول باندې به کلیک کړم، کوم ځای کې چې غواړم کټ کړم هغه به کلیک کړم، بیا به موو ټول راواخلم یا سلیکشن ټول به راواخلم، انتخاب به یې کړم چې کوم ویډیو باندې ده پکار او ډیلیټ به یې کړم. یا سمپلی چې چېرته کرسر پروت ده ډبلیو به کلیک کړم، نو هخوا ته ویډیو به ټول د ما ختمه شي. تاسو چې کله پریمیر کې کار کوئ یا اډوب سافټویرز کې یا هر یو سافټویر کې کار کوئ، کوشش کوئ چې دغه شارټ کټس را پیدا کړئ. او شارټ کټس کې چې کله کار کوئ نو دا تاسو کار ډیر تیزوي. نو ګورئ زه تاسو په ویلو دپاره ورځم ریزر ټول راخلم، بیا راځم تاسو ته ښیم، بیا ځم سلیکشن ټول راخلم، بیا راځم سلیکشن ټول باندې کار کوم. نو دې نه ښه ده چې کیبورډز کې د هغوی شارټ کټس تاسو ته معلوم وي، نو ډایرکټ په هغه شارټ کټ کې باندې کلیک کوئ، نو همغه ټول تاته سلیکټ کیږي. څنګه؟ ګورئ زه سی باندې کلیک کوم، ماته ډایرکټ ریزر ټول راځي. وی باندې کلیک کوم، ماته موو ټول یا سلیکشن ټول سلیکټ کیږي. دې ځای کې که تاسو ګورئ تاسو ته ښکاري چې کوم یو سلیکټ کیږي. سی سلیکټ کوم، ګور ریزر ټول سلیکټ شو، وی باندې کلیک کوم موو ټول سلیکټ شو، ټی باندې کلیک کوم ټول سلیکټ شو. نو ګورئ هر یو باندې چې تاسو راشئ موز ورکئ نو هلته تاسو شارټ کټ هم ښیي. سلیکشن ټول قوس کې تاسو لیک کړی دی سلیکشن ټول، قوس کې تاسو ته ښیي وی د دې کی شارټ کټ دی، د دې ټول شارټ کټ ده. ریزر ټول سی شارټ کټ ده، ټایپ ټول ټی شارټ کټ ده، هاند ټول ایچ شارټ کټ ده، پن ټول پی ده، پن ټول هاند ټول او چې کوم سلیپ ټول ده، ریپل ټول ده او ټریک سلیکټ فارورډ ټول ده او د کې یو بل هم ده بیکورډ ټول. دا به ورو له خیر سره یو دانه مونږ تاسو په پروجیکټس کې کار کوو په هغې کې به ښه پوه شئ. دا دوه چې کله تاسو سره ویډیو کلپس زیات وي، ډیټا میټیریل زیات وي، نو هغه وخت کې د دې استفاده ډېره ښه معلومیږي، په یو کلپ کې نه معلومیږي. نو اوس راځو مونږ خپل کټینګ هم وکړو. نو دغه نه ویډیو ته چې ما په کار ده زه دا باید ایکسپورټ کړم یا دا دې نه ویډیو جوړه کړم. څو طریقې مونږ اپلای کړل د کټینګ. یو بله طریقه هم شته ده چې تیر کورس کې یا تیر صنف کې هم مونږ هغه کار کړی و چې هغه سورس پینل کې به ته خپل ایډیټینګ کوئ، بیا به یې ډایرکټ دلته ویډیو راوړئ. اوس سورس پینل دلته مونږ سره په ورک سپیس کې نشته ده. آیا تاسو پوهېږئ څنګه به یې راوړئ؟ سمپل ټیکنیک تیر کلاس کې مونږ ویلی و چې هر پینل دلته نه و نو هغه به وینډو ته لاړ شو، وینډو کې هغه پینل نوم به را پیدا کړو. ګوره سورس مانیټر کلیک به یې کړو نو به مونږ ته دلته راشي. سورس پینل ماته په افیکټس او پروجیکټ پینل کې یو ځای شو، دا دلته ماته نه ده پکار، دا به ډریګ کړم را به وړم پروجیکټ پینل ته. ګوره ما پروګرام پینل ته وبخئ، پروګرام پینل راغی، سورس پینل راغی. دا ویډیو زه ډیلیټوم. زه راځم خپل پروجیکټ پینل ته، هماغه ویډیو په سورس پینل کې ډریګ کوم اوپن کیږي، یا چې زه ډبل کلیک هم کوم ډایرکټ ماته په سورس پینل کې هغه اوپن کیږي. دې ځای کې زه راځم، دلته خو ګورئ ویډیو نشته ده، هېڅ هم نشته دي، خو دې ځای کې زه راځم خپل هغه ویډیو ګورم چې کوم ځای کې غواړم سټارټ شي، کوم ځای کې کټ شي او کوم ځای نه زه غواړم چې د دې ویډیو شروع وي، هغه ځای کې زه دا کرسر راوړم چې دغه ځای کې غواړم دا ویډیو شروع شي. بیا راځم مارک ان ټول باندې کلیک کوم. مارک ان ټول باندې چې ما کلیک کوم اول خو به زه ځای انتخاب کوم چې دغه ځای کې ماته پکار ده 41 سیکنډز کې. بیا زه ځم ویډیو ګورم چې کوم ځای کې ما ان ټول باید وسي. ګورئ د ما تشریح دې ځای کې ختمه شوله.
دې نه مخکې چې زه تخته پاکه کړم پلی بیک کې مې یو دفعه چې صحیح ځای راته معلوم شي نو دې ځای کې ما سره دا ویډیو ختمه شوله په ایرو کی کې بیک باندې چې راځي هغه شاته راځي او فارورډ چې ځي مخکې ځي نو دې ځای کې ما دا ویډیو غواړم چې ختمه شي نو ګورئ مارک آوټ ټول باندې به زه کلیک کوم ویډیو د ما انتخاب شوله ګورئ انزرټ باندې چې زه کلیک کوم نو هغه ویډیو چې ما انتخاب کړې ده هغه به ټوله دلته ماته انزرټ کی دا و چې څنګه تاسو کولی شئ ویډیو خپله کټ کړئ څو طریقو سره تاسو کټینګ کولی شئ دې ته ټریمینګ هم وایي چې ټریم کوئ سټارټ نه ټریم کوئ اینډ نه ټریم کوئ سورس پینل نه څنګه کولی شئ سورس مانیټر نه څنګه کولی شئ چې هغه ویډیو کټ کړئ بیا هغه راوړئ خپل پروجیکټ کې سیټ کړئ